پنځوس نزیات ټیمانو دلته کیسه واخیسته نور ترې خپله یو دینه پیدا واخیسته اته زه خو بیا هم وایم ته په کور ته اوسئ که نه موږ په دین کې سره درې زره پاچا پنځوس نه زیات ټیمانو دلته کیسه واخیسته نور ترې خپله یو دینه پیدا واخیسته او تاسو خو بیا هم په کب په کور ته اوسئ که نه موږ په ګیز کې سره درې زره پاچا واخیسته ټورنامنټ باره کې یو څو شی روان به شي پرېنه شو ترېنه چېرته زموږ خوکې وزرنځېرو دا ځل دا ټورنامنټ نه مسله وه د کشمیرو پرېنه شو ترې باره شي ټیمانو شپږ پنځوس او نور ټول کوي افسوس دا یې چې په کې خاندي به هم درمون ګلتانه ده او په هر لحاظ پوره ده ایمانو شپږ پنځوس او نور ټول کوي افسوس دا یې چې په کې خاندي به هم درمون ګلتانه ده او په هر لحاظ پوره ده او کوجي دي له ورشاو او پارتنر ما لکشا او د دوه ټورنمنټ او ورکړې نوې رنګ او ګلانو څنګ په څنګ نسایم حضرت رومو نسایم حضرت رومو خو ډېر لوی دی د نومو د شلو باندې ځوانې مړه چې بوډا ښکار یم نو څنګه نه یې بوډا نسایم حضرت رومو ډېر لوی دی د نومو د شلو باندې ځوانې مړه چې بوډا ښکار یم نو څنګه نه یې بوډا نن سبا خو ښځې خولې کښې اور ساتي او دغې اور ته یې ونیسه لږ دم به شي او نو پاس را د ثواب پار کښې دروار وکړه او زبرګه میاشت ختمېږي تېر موسم به شي ډېره ډېره مننه.